الرحمن الرحیم، السلام علیکم. د یوټیوب چینل د قصو بابا نه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. او ډېره ښکلې او خوندوره او مزیدار قصه مې تاسو ته راوړې ده. د قصې عنوان یا د قصې نوم دی د سپو قرباني. ډېر یو عجیبه نوم دی کېدای شي په تاسو به ډېر عجیبه لګېدلی، خو د اختر، د غټ اختر او د عید الاضحی یا پنجابیان چې ورته بکر عید وایي، د هغې په مناسبت سره یو خوندوره یا قصه ورته ووایې یا ورته پېښه ووایې، هر څه چې ورته ویلی شي. خو د سبق دپاره، د وینا لپاره دا یو واقعه ورته هم ویلی شي، کېدای شي رښتینې هم وي. دا ستاسو په وړاندې پیش کوم، انشاءالله امید دی چې ستاسو به خوښه شي. او د دې نه چې زه کوشش کوم کم سبق د ظاهرولو، کم دې کې د کمې وینا کول، امید دی چې انشاءالله په هغې به هم تاسو ورسئ او په هغې کې چې کم ښې خبرې په هغې به عمل وکړئ. دا پکول چې تاسو زما په سر وینئ، دا هماغه پکول دی چې مونږ کم پروګرام کړی چې ووایه دا څه دي. په هغې کې بیا چې کم سوال و، د هغې چا جوابونه را کړي وو، صحیح جوابونه، په هغې کې بیا خوراندازي، یعنی مونږ لاټري دا کړي وه چې په هغې کې بیا خسنې مونږ کړی وو، چې په هغې کې بیا د ارشاد خان نوم راختلی وو چې کوم د پزنګ دی. خو بیا د مختلف وجوهاتو له کبله زه جوړ نه شوم، د مزدورۍ او مسافرۍ د وجې په خپل وطن کې، چې زه به په همېش په مسافرۍ کوم، جمع هغه شان تېر شو، داسې مختلف نورې ورځې نو جوړ نه شوم. پوره ټایم پکې ووته، بیا پکول زما سره موجوده پروت و، خو داسې دومره مقرر چې هلکه سړی بازار ته لاړ شي ویلېږي. نو ارشاد خان پکې بیا دا خبره ماته وکړه چې یاره دا پکول زما را سره بستا ته ډالۍ او په روان ویډیو کې ماته چې دا په تفسر کې ضرور خامخا. نو دغه ډالۍ ما په سر سترګو قبول کړه. ما خو ته ځان ډېر کلک چې نه زه خامخا به تاته د رسومه، خو هغه دا خبره وکړه چې نه داسې ځان مستړی کوه، زما طرف تاته ډالۍ. نو دغه ډالۍ ماته خو قبوله شوه، خو زه یم چې دا د هغه د طرفه دا ډالۍ چې کوم ده، نو دا چېرته بل زموږ ملګري ته ورسي. نو تاسو به داسې کار وکړئ چې کوم سړی دا خواهی شي چې دا پکول چې کوم زما په سر پروت دی، د هغې پروګرام انعام څوک غواړي چې یاره دا دې ماته میلاو شي، ماته دې راورسي، نو هغه کس د دې ویډیو لاندې ضرور کمنټ وکړئ، خپل نوم ولیکئ، خپل د کلي نوم ولیکئ. هماغه شان د قوراندازي او هماغه شان د خسنې به بیا کوو، ګورو چې بیا به کې د کوم خدمتدار نوم راځي. او همدا په کول چې کوم دی زما پرې سر پروت دی، دا به ته که خیر زه ور ډالۍ کوم د ارشاد خان د طرفه، دا به ته زه ور لېږم او انشاءالله هغه به په سری. یو خبره دا یاد لرئ چې د ډالۍ د تحفې قیمت ته څوک نه ګوري. د دې کې چې کوم مینه، کم محبت وي، او د دې کې چې کوم اخلاص وي، د دې ټول وزن په هغې کې. نو قصې له به راځو. قصه ډېره ښکلې خوندوره قصه ده. ټایم ستاسو ما ډېر خراب کړو، نمونه دي، خو زه یم چې دا نمونه به زه لږ لیټ والا مول تاسو ته قصه شروع کړم چې تاسو بور نه شئ. قصه ده د سپو قرباني. دا ډېر یو عجیبه نوم دی او د کیسې یو ډېر ناشنا نوم دی، کېدای شي چې په تاسو ډېر زیات عجیبه ولګي چې آخر دا څنګه نوم دی د کیسې او څنګه قصه ده. خو چې کله قصه خپل حد ته، خپل پایې ته، آخري سر ته ورسي، تاسو دا پته ولګي چې دا قرباني آخر د سپو څنګه وه. په دې کې کردارونه زه تاسو ته مخکې نه ووایم چې منصور خان چې کوم دی، دا خو په نوم خان دی، خو یو سپید پوشه سړی دی، یعنی د چا نه سوال هم نشي کولی، چا ته لاس هم نشي خورولی، خپله مزدوري، خپل کار، روزګار کوي، خو ډېر په مشکله سره د ده ګزاره کېږي. سپید پوشه خلک دغه ته وایي چې چا ته لاس نشي خورولی، او په خپله هم ډېر په مشکله سره ګزاره کېږي. او بس دغه شان خلک ډېر زمګیر چاپېره ډېر شته. شازیا د ده کشر لور ده، وړکې ماشومه عافیا یې مشر لور ده. اکرم د ده یو سبزی والا دی، جان پہچان والا دی، یا سلری گاونډی دی. او اکرم کاکا، اقبال کاکا، او یو ډاکټر صاحب، دا پکې نور کسان دي. نو دغه کردارونه دي، انشاءالله اوس قصه شروع کوو. قصه په څنګه ماحول ده؟ قصه په داسې ماحول ده چې غټ اختر دی، او دا منصور خان چې کوم دی، منصور لا جومات ته نه دی تللی، د مانځه تیاری کوي، د اختر د مانځه تیاری کوي. خو وسې دومره نشته، دومره وسې نه دی شوی چې د قربانۍ پټل کې حصه اغستی وی، یا ځان له څه چیلې، یا ځان له څه ګډ اغستی وی، یا څه بل څه څیز اغستی وی. نو دومره وسو سر نه و، دومره آمدن د هغه نه و چې هغه اضحی یعنی قرباني کړی وی.
نو دغه طرف ته خو خیر سلا وه. خو د دختر مانځله تیاری کوه، نو د کشرې لور چې کومه به د ډېره زیاته نازبینه وه او لوڼه هسې نازبینې، د کشرې لور ته تپوس وکړو، شازی ته تپوس وکړو چې بابا څنګه چل دی، مونږ لپاره سکل څوک وخه را نه وړي، مونږ لپاره څوک وخه راوړي او که نه راوړي. نو په دې خبره منصور دا خپې سمې میږي میږي شي او دی داسې حیران ودرېږي چې یاره زه د خپلې لور ته د خپل بچي ته زه څه جواب وکړم. نو دی ورته داسې هغه په مخ باندې داسې په زوره شانتې سړی خندا راولي چې کوم د مخ نه لاندې په زړه کې کوم دن نه چې هغه شاته تکلیف وي هغه زور وي هغه یې پنا کړ، ډېر په زور سره، ډېر په دغه سره، ډېر پلاران ډېر سختې تېرې، ډېر په محنت سره هغه پنا کړ، مسکی شو او د خپلې لور ته وي چې په چوړیا. نو ولې پروس کال خو هم مونږ الله پاک وږي نه یو ساتلي، الله مونږ له رزق را کړی دی، مونږ الحمدلله په مړه خېټه خوړلې دی، مونږ خاصې خو نه یو پاتې. دا شازیه ته وچې نه کنه بابا هېڅ خبره نه ده کنه، ته وګوره یو کال شو او مونږ چېرته ګوره غوښه ونه خوړه او نه مونږ له چا غوښه راوړه. او اوس دا د غټ اختر دی او د غوښو اختر دی، د قربانو اختر دی، خلک به قرباني کوي، نه یا په دې کې به مونږ له څوک غوښه نه راوړي، ځکه چې پروس کال هم په اختر کې مونږ له چا غوښه نه وه راکړي. دا خبره چې وکړي نو د ده بیخي دا غوږونه چې داسې کړنګار شروع کړي، دوی حیران ودرې کې حیران کپا کړه چې زه اوس د خپل لور څه جواب ورکړم. په دې کې مشره لور چې تاسو مو چې عافیه نومې دی او خیاره ده، ماشومان قمخلان عزت کوي او دا بیا چې لږ لوی شي، بچې لږ لوی شي نو بیا په خبره پوهېږي، هوښیاري سمجھداري. نو دوی زر را منډه کړه دا شازی په غېږه کې واخیست او دوی ته وی چې غلی شه شازی، ولې بابا خفه کوې او بابا درا کې ستې نه، چې هغه لګیا دی مانځله تیاری کوي، راځه شابه ته پرېږده بابا خپلې تیاری ته پرېږده، بس هغه ته دا افیا راکاږي او بوی دي. او دی چې کم دن په درون زړه باندې د مانځه تیاری شروع کړي او بس پړه کې دغه امید ونیسي چې ځا پروس کال خو چا مونږ له غوښه نه ورالېږلې، خو زه کېدی شي که څه کال مونږ له څوک غوښه راولېږي او زماره بچو د ارمان پوره شي، غوښه چېرته وخوري سر بس ستاسو خو گم خو او داسې وکړو کپڑے بدلې کړي او د اختر مانځله لاړ. د اختر مانځله چې لاړ نو هلته مولوي صاحب په ممبر ختلی دی، بیان کوي لګیا دی او په بیان کې هغه هم ښه په واضح حال پال الفاظو په ښه په واضح هټک ووایي چې یاره د قرباني چې دی نو قرباني داسې شی نه ده چې مونږ د یوازې ځان دپاره وکړو، ځان دپاره استعمال کړو. زموږ ګیر چاپیره ډېر مسکینان، غریبان او ناچاره خلک شته، د چا چې د قربانۍ اوس نه کېږي، څوک چې قرباني نه شي کولی. نو ستاسو په دې قربانیو کې د دغه ناچاره غریبو او لاچاره خلکو حصه ده پکې، او تاسو مهرباني وکړئ او چې دغه خلک تاسو په خپلو قربانو کې هیر نه کوي، دغه پکې ضرور یاد وساتئ. نو مولوي صاحب هم ښه په ګلاو ټکو، ښه په سپینو ټکو باندې دغه خبره واضحه کړل، ته دی هم په دې اړه کې امید ونیسي چې ځا مولوي صاحب خو بیان هم وکړو څه کال کېدی شي چې مونږ له څوک غوښه راولېږي. کله چې دی مونځو کې دعاو کې په کور ته را رواني، خلک څوک غړي چاړې راځغلې، څوک نور د حلالولو دپاره، د سارو د ذبح کولو دپاره نور مختلف ساز و سامان، چا خپل چیلي په مخ کې کړي د ذبح کولو زیاته قرباني زیاته، چا خپل نور څاروي وغیره دا منډې تر د اکړس اکړسو جوړي، او دی ورته ډېر په حیرانتیا او ډېر د ارمان په نظر ګوري او را روان یو پړ کې داسې یو افسوس او ارمان چې یاره زما وس کې دی او ما هم داسې قرباني کړی، هم به مې ثواب شو او هم به مې کم دی. نو بچي داسې په ارمان کې نه و پراته چې یاره مونږ کالو شو غوښه نه ده خوړلې، چا یا نن به څوک غوښه راوړي که نه. خیر لنډه دا چې دی کور ته راغی، بچي ته ګیر چاپیره شو، دیو کېناسته دسې نه لس بجې شوې. نو زیاتره اکثر چې دسې ګرم خلک تکړه خلک پوه کسان نو هغو که غوی او که کټی او که سخی او که چیلی او کار شي، خو په لږ ساعت کې خراب خروب کړی ډېر په مهارت سره، ډېر په اسانتیا سره، نو په لږ ساعت کې د هغو غوښه تیار شوي، غوښه یې سنباله شوي او ځان اوزګار کړی. نو د لسو بجو ته اکثر ډېر زیات کسان اوزګار شوي. نو چې کله لس بجې شي نو د ده امید نیولی، نو د لسو بجو ته اړو، څوک نه دروازه وټکوي نو څوک آواز وکړي، دی سم خفه شي. او دا شازی لور بیا وایي چې بابا څوک رانه له، چا خو غوښه رانه وړه، زه خو په تمه ناسته یم. دا
کشران بچی تا سخما یو پیرو می یو زل بیا هم می چې کم ماشومانی واړی عقل ډیر سمج مضبوطنی راغله نو دیو هغه وړ کې شان خپل زد نیولای بیا بیا تپوس کې بیا بیا تپوس کې نو دغه شان دا شازیه چر د خپل پلار ته ناس سره او بیا بیا تپوس کې بیا بیا تپوس کې چې په دې کې یو لس بجې شو تو لس بجې شو څوک وخه را نه وړي دغه څه حیران ناست دغه څه لار څه کوي دغه خپل گیټ څه کوي غوږ یخی یاره اوس به څوک گیټ وټاکي اخر د شازیه د مور راشي منصور دا کور والا ادا ته وچې سړیا دا خو دغه د ماسپخین شو او چا مسلمانانو خاړو د اوسه پورې ته هیچ چا هم زموږ خیال ونه کړو او ته داسې کار وکړه چې یاره څوک خوصه نه کوي او ما پیاز او ټماټر هم کټ کړي دي او بس تیار ناسته مې چاره غوښه بس کچا راوړي چې د ماشومانو لم پخه کړه او ته وګوره ته څوک خوصه نه کوي خو ته داسې کار وکړه چې لاړ سره چانه وغواړه چانه غوښه دا کور والا چې دی منصور ته دا خبر وکړي نو د ده دا ولي داسې درانه درانه شي دی داسې حیران شي او دی د خپلې کور والا ته داسې ورنږدې شو داسې په رازدارانه لهجه کې ورته وو چې ښځې یاره تا ته خو پته ده ما نن مخکې چا ته لاس نه دي خواره کړي او د چا نه مې سوال نه دی کړی له چا نه مې غوښتنه نه کړي زه به څنګه چا ته وینا کوم چېر ما له غوښه راک نو ښځه یې داسې حیرانه ودرې کوو بیا هغه خپلې لور ته شازی ته وګوري دا پلار چې هم د خپلې لور ته داسې وګوري هغه داسې پارمان کې ناست دی په امید کې ناست دی په تمه کې ناست دی او یو تصویر جوړ شوی او داسې بوت خونده کې ناست دی نو بس دی خپله خودداري دی خپله چې کوم دی خبره کوي چې ما تر اوسه چا ته لاس نه دی خور کړی چا ته مې سوال نه دی کړی دا هر څه باندې خپې کېږي په دې هر څه خپې کېږي دا کته وغورځي او د خپل بچي دپاره د خپل لور دپاره دی و چې بس زه ټیک هېڅ خبره نه زه به نه لاړ شم د خپل لور دپاره د خپل بچي دپاره به زن ټیک ته زه به وینا کوم چا ته که څوک راله غوښه راکړي دی چې کله د کور ځي نو دغه شازیه سره ملګري شي هغه ته چې بابا زه سره ځمه دی دغه شازیه د لاسه ونیسي روان شي اوس سوچ کوي چې یاره چې کوم نږدې چم ګاونډ کې کوم کسان دي یاره دوی ته خو ځانو ته بد ښکاري شرمېږي یاره چې زه خو دوی ته وینا نه شم کولی او شرم خو هغو نه په کارو چې یاره لکه ستاسو په ګاونډ کې دوست داسې یو ناچاره او یو سپید پوه شي انسان دی چې وینا هغه نه شي کولی او د خدای بندګانو د خدای مسلمانانو تاسو هم دونه خیال نه کوئ چې پاو کیلو نیم کیلو غوښه هغه د خدای مسلمان له ورکړي چې هغه چېرته خپلو بچو له پخه کړي نو شرم هغو له پکارو خو شرم ده له وتلو چې ده وینا نه شو کولی نو دسه چلو کو چې دوه محلې هاخوا طرف ته یو ډاکټر و چا چې خغټ څاروی دله راوستی قربانې له بیا لال کړی و سنبال کړی و پریجونو کې کنه په هغه کې سنبال کړی وي هغه هغه ځای ته رسولی نو د دغه خپل لور د لاسه ونیو هغه طرف ته روان شو چې راشه هغه ډاکټر صاحب له زما هغه مالداره هم دی دا مالداره خلک ښې اکثر سړي سره لاس خلاص امداد کوي او لږ لرې هم دی ما په څوک پېژنې نه هلته کېدی شي دی لاړ شي هلته ډاکټر صاحب ته چې ور وټاکې نو ډاکټر صاحب راوځي چې حیران حیران ګوري بد بد ورته ګوري دی ته ډېر په مشکله ډېر په کوشش ولې چا چې غوښتنه نه کړي چا چې سوال نه کړی چا چې د سشي غوښتو وینا نه کړي نو هغه ته دا وینا کول دا یو ډېر یو ناشنا یو ګران کار ورته ښکاري نو ده ډېر په مشکله سره ډېر په کوششونو او په دې ټولو لارې چې دی روان د پړکې کش مکشي چېرې زه څنګه دغه الفاظ راټولوم کوم ټکي به راټولوم چې زه ته هغه جمله جوړه کوم چې ډاکټر ته وینا کوم چېرې مال غوښه راکړي خو کله چې دا ډاکټر ورکولاو کړي بس دې سلام کې ونا غان وتا خبر هور کې وچره ډاکټر صاحب اختر دیو ما وکړه لګه غوخه تاسو مال راکړه زه ما شو مال څنګه په خکو که تاسو قرباني کړی دا خبر چې ډاکټر صاحب وارونو ډاکټر صاحب اور والی سم والا زمړه اور کېګه سړیا لکم کم طرف نه پته نه لګي زید زنه زید زبنه ګوره خورا زیبا غو خرا کرا زیبا غو خرا ما څه خیرات کړل خا دا مستاسو لپاره دا قرباني کړل زه زه بنه ګوره هو زه اورا زه اورا یو برا دی بل برا دی تاسو صرف لې لیدلې ما زمانه په مخه کوخه غواړي دې چې دا ډاکټر چې دته دا خبرې وکي بیا په ډېر غصې نه دا ور په ګړز را بند کی چې ګړز را بند کی دې دغه تلې سوالاړو نه هغه نو دا ور را بند شروع تاسو اسې سوچو کې چې انسان
دومره بد ردی تاسو ته ووی او بیا دومره پتاو او دومره په غوسه دا دروازه دې سره بند کړي چې سپېږمو ته داسې جوخ ته راشي، نو څومره د ذلت او څومره د رسوایۍ احساس په تاسو ته کېږي. دغومره احساس دغې منصور ته به دغه ټایم کې وشي، دغومره د رسوایۍ د ذلت او د بې عزتۍ احساس ورته وشي. په دې اړه کې د ده دغه خبره چې د اړۍ چړې چړې شي، چېره اوس چغې مې ووهلې، د ډېره خفګانه د ډېره سوخته مې چغې ووهلې، خو بچی ور سره په خوا کې ولاړې، شازې لورې ور سره ولاړې، د لاس نه نیولي. نو دا خیال وکړي چېره راشه پرې ده، هېڅ خبره نه ده، دا بچی را سره د دې ډېر غټ ارمان دی، بل څه لار نشته، راشه هغه اقبال کاکا له ورځمه، ولې چې هغه ځان له چیلې راوستې، غټ چیلې راوستې، هغه مې نږدې ګاونډي کېدی شي، هغه مې سلک ډېر لحاظ وکړي، خیال مې وساتي. نو دی د اقبال کاکا طرف ته روان شو، شازې بچی ور سره وي، یو سلو پنځه نومونه دي په منډه عالم قابو زمان ایر شوي خیسه خیسه کې. اباز د تیمرګر نه، شمس او سودیس د چاینا نه، دغه سودیس ماشوم زموږ کیسې اوري، الله دې لوی او نیکمله او دیندار را لویږي. د خپل پلار ته عمر زمان دی، د سر بانډې نه، زموږ ته نږدې د خیر سره، نجم مدین د سواد نه، عرفان تنها دی ښایسته باچره کراچۍ نه، لطیف الله د دیر میدان نه په سعودي عرب کې دی، یازیر یارزیب د دیر میدان نه، او عبید خان د اپر دیر نه. ډیر ماشاءالله دروجان ملګری زموږ غرونه زموږ سره ملګری دي، او بلکې تاسو چې زویم نه چې دا پکول چې کم دی دا ډالۍ، دا هم موږ د زما زما ملګری هم د دیر په بازار کې هلته دا اغستې وو. نو خیسې له به بیا راځو چې کله شازیه او پلار یې د اقبال کاکا دروازې لراله، اقبال کاکا ته ور وټکو، اقبال کاکا هم چې راووتو نو دته داسې په عجیبه عجیبه نظرونو ګورو، چېرته آیا ولې زما دروازې ته ولاړې، هغه هم پې پوه چر کېدی شي چېره په پسو کې هغه دغه خبره چې په سو کې 85% دی د اقبال کاکا ګماني چې کېدی شي چې دی به غوښه غواړي، په دغه خبره به سه غوسه ونه کړي، قار چې اخر دی ولې غوښه غواړي. نو منصور په هغه باندې هم سلام کلام کو، خیر خیریت تپوس وکړو، اختر مبارکي. بیا ورته چېر اقبال کاکا کا قرباني کړو که څه لکه غوښه دې موږ راکړو نو چې د ماشومانو له پخه کړو، او دا خبرې چې وکړو هغه ته ترسې حیران حیران وګورو، قار قار ورته وګورو، او یعنی داسې ماحول کې ورته وګورو چې اوس یو لول را سره یو صبرې سر مې را باندې کړی او سم مې برابر کړو، په داسې غوسه کې ورته یو لمحې له یو څو لحظو له وګوري، خو بیا زر پسپکه باندې کور ته لاړ شي، پسپکه باندې کور ته لاړ شي، یو څلور پنځه منټه بعد واپس راشي، یو شاپر ورسره دی، په دې شاپر کې دننه سپراته دي، او دغه شاپر ډایرک دله داسې ورکې وو غرب شي چې دا ور پسې را بند کړو سیده لاړ شي. دا منصور په درنو قدمونو سره داسې چې ډېر په خفګان سره ډېر په افسوس سره ده، داسې محسوسیږي چې زما دا قدمونه چې دي زما دا قدمونه نه راوچتی دونه درانه شوي دي چې دا ځمکه یې ترانیسي، او دوی په زوره زوره کور سره روان دي، د ډېر ذلت رسوایۍ او د بې عزتۍ احساس ته وجي. خو بیا هم په دغې خبره له په لږ پړه کې امید راوچت شو چې دا د اقبال کاکا کسه چې ما له غوښه راکړه، او راشه دا خو بهمز شازې لور له پخه کړم، کور والا به له پخه کړي، زه د دې ارمان خو پوره شي، په تندرې وله سړیا که ما سه سړي درې څلور زیاتي خبرې وکړي، هېڅ خبره نه. خیر دی چې کور ته راشو، ښځې لا تیلې ورکړي، او ښځه چې هغه تیلې داسې کولاو کې وګوري، او چې تیره وباسي نو په هغې کې چربیانې او اډوکي پراته وي. دغه د اقبال کاکا سودي چې هغه په ده باندې وکړي، او دغه د اقبال کاکا قرباني چې هغه د لغو خور، نو دی چې دغه اډوکي وګوري نو اډوکي خو د خوراک سیز نه دی، او دغه چربي نو چربي هم د خوراک سیز خو نه دی، او تش غوړ دی، خو چې دغه ته ور واچې لوخې ته ور واچې، خو بس اور چې بس بلکې هغه تش غوړي را پرېږده، هسې وچ ونه کې چیچړ شان شي پاتې شي، د خوراک سیز نه دی. دا منصور داسې شي چې دومره خفه شي چې دی و چې زه په دې ځمکه ننوتې، ډېر انتهایي خفګانه دی، لاړ شي دننه چې کومه کمرې دی په هغې کې په خاموشه کښېني، په مخ باندې یو نری شانتې اوښکه راوبېږي، او د دې نری اوښکې شاته یو لوی د اوښکو ډیم دی، ډیم یو لوی ډیم دی، یو لوی دریاب دی، خو هغه د ډېر په انتهایي کوشش سره هغه راټینګ کړی دی، یو ډېر غټ بند دی ورته واله دی، او هغه د څه د وجې چې یاره زه یو پلار یمه، زه یو سربرا یمه د کور، او زه مشر یمه،
نو چې زه کپرس که زما دا اوسلی دا ډیم زما دا اوسلی دا دریاب رامات شو نو زما دا بچی او زما دا کور والا دوی اوسله خو به د مخکې مخکې نه تلي. دوی ډېره په اوسلی سره ډېر په کوشش سره ځان راټینګ کړی. دا ښځه هم راشي مخې ته ورسره کینی او دله دلاسه ورکوي اوسله ورکوي. ښه ښځه جنت دی او چې ښه ښځه او د خاوند سره د هغه په احساساتو په جذباتو کې د هغه کمالداري غریبي که هر څه د هغې مناسب چلیږي د هغې مطابق چلیږي نو د هر انسان په ژوند ډېر برابر وي. دغه ښځه یې راشي او د ده سره کینی او دله دلاسه ورکوي. زه ته وچې خیر خبره نه د هغې مړه چړې چړې ډېره زیاته خفه ده. د هغې په مخ باندې هم د ناچارۍ او د خفګان هغه اوښکې بهیږي. دواړه ښځه خاوند ناست دي. په دې کې دغه آفیا او شازیه چې کم ده نو دوی دواړه چېرته دغه خپل مور پلار لیدلي چې را په کمره کې ډېر په خاموشۍ او ډېر په خفګان ناست دي. د آفیا خو سمجھداره وه پوهه وه دې خپلې دا چې کوم کشره خورې ده نو دې ته غوسه شوې ده چې ستا د لاسه بابا او امی یا مور چې کم ده نو هغه خپه دي جاړي تا زد کو تا غوښې غوښتې ته نه خلارې دي او ته ګوره هغه تلی د خلکو نه هم غوښې غوښتې او چا غوښې ورنه کړو هغه څومره خفه او چې تا د غوښو زد نه کولی نو دی به ولو داسې مختلف لکه رونه خویندې د یو بل سره اکثر داسې غوسه کوي یو بل ته خارېږي یو بل ته نو بیا یې د خپلې کشرې خور ته وي چې را داسې کار کوو چې راځه دا بابا زموږ خفه دی مور زموږ خفه ده خو په ده پسې ورځو او ورته وایو چې یاره زموږ غوښه نه ده پکار موږ غوښه نه خو نو په دې خبره به بابا رضا شي او بس هغه به نه وي خفه. بیا دا خپل اړه کې ځان له یو سوچ وکړو یو پلان جوړ کړو چې یاره مور پلار زموږ خوشحاله شي. نو دغه دواړه لاړ رالو دا شازیه خپل پلار غېږې ته وروخته او افیا ورسره هم خواته کېناسته. دا شازیه ورته په وړو وړو وړکي ژبه په وړو وړو ټکو ورته وچې بابا ته مه خفه کېږي ښه او ته مه خفه کېږي او زه خوښه نه خورم ښه زما په خېټه درله زما په میده درله زه خو نه زه غوښه نه خورم زما غوښه تړه نه کېږي. او دا لور چې دا خبره وکړي نو دې منصور پړه باندې لکه د توپې ډز ولګي ده ته پته یاره زما دا بچی چې دی زما دا لور چې ده نو داسې د ځان هغه جوړه کړې وه نو کې بانه کوي دغه خبره کوي او زما دپاره زما د خوشحالۍ دپاره زما د خفګان د ختمولو دپاره دا خبره کوي. نو بس دغه هغه اخرنی ګزار یي هغه اخرنی د ده د برداشت حد یي اخرنی سر یي په دغه کې نور مخکې د ده وس نه رسي د ده په سترګو کې چې ما تاسو وي چې کوم اوښکو هغه دریاب وي کوم د اوښکو دریاب هغه ډیم یې د ده چې ورته بند والی د برداشت هغه برداشت ختم شو د ده اوښکې په مخ راوبېږي او دی ښه په بړق بړق وجاړي او د ده سره سره د ده ښځه او د ده دا لوڼه دوی ټول وجاړي او ښه دړه د خلاصه وجاړي. دوی چې کله دا جړه وکړي بیا دا پلار ولګي خپله جړه برداشت کړي او د خپلې ښځې له د خپلو بچو له د لاسه ورکړي. د دې یو منټ دوه شوي نه چې دوی خپلې سترګې وچې کړې نه چې په دې کې دروازه وټکېږي. دا منصور حیران شي یاره په دې ټایم څوک راغی یوه بجه ده یا یوه نیمه بجه ده یا دوه بجې ده هر څه ټایم چې دی خو ټایم پوره شوی دی. منصور راپاڅېد او خپلې ښځې ته وي چې یاره څوک دی دوباره ته ځم تماشه کوم زر زر خپلې سترګې وچې کړي ځان برابر کړي پاک راپاک کړي سیټ راسیټ کړي چې یاره زما د حالاتو چاته اندازه ونه لري چې دا اختر ورځ ده او دا ځوان چې کم دی نو دا پکې جاړي. دی چې کله دروازې له راشي ور کولاو کړي نو څه ګوري چې اکرم کاکا ولاړ دی. اکرم کاکا یا اکرم چاچا اکرم چاچا چې دی د ده نه درې څلور یا پنځه محلې اخوا طرف ته په یو ځای کې د کوڅې په خوله کې د سبزي ریړه هلته ودرې او ځان سبزي خرڅوي. دغه دیاړي مزدوري کې یو عاجز یو غریب انسان دی او دغه دغه کار روزګار یې د منصور سره دغه سلام کلامي او هغه د منصور د حالاتو نه خبرې تیار د ده چې څنګه روزګار د ده چې څنګه دیاړي دا یاد چې څنګه نوکری کوي نو په هغې کې لکه هغه ته پته چې یاره د ده ګزاره مشکله ده ګرانه ده. نو داسې یو غټ شاپرې په لاس کې نیولی څلور پنځه کیلو غوښه پکې کم از کم یې له مثال کې دړی او دا شاپر داسې په زور اوچت کې دی
دغه تا والا کی منصور تا او چا منصور اروره دا والا اختر مبارک دار سو کوی چې دا والا او د څه کارو کا چې دا زمونږ اروړ دې مړ په کلی کی حالت په کلی کی زمونږ اروړ دې حالت دا خلق و د غوخ مخ را لګي په کلو کې او د قربانيان چې شو یو بل غوخ ورکه او غته ډیره جاته غوخ را جمع شو او حال تم د پریجونو میجونو زم خو غربت ته غریبی ده زغه نشته چې هغه سنبال کړي وي نو هغه هغه نیمه زیات هغه هټول مونږ لرا ولګل چاره هلته خار دی چا بوله غوښه نه وي ورکړي خار دی هر څه چې دي خو چا بوله غوښه نه وي ورکړي او دلته یې را ولېږل نو دلته چا غوښه راغله ما چې وکتل نو ما وې چار دا خو غوښه خو مونږ هم ډېره ده په ورځ دوه کې خو دا مونږ هم نه شو خلاصولی او دا خو بیا خرابه شي بیا ما سوچ وکړو چېر دا زه منصور لوړم او منصور زما ورور دی او بس منصور بیا خپلو بچو له پخه کې بیا وخورو د منصور بچي زما بچي او بس هم په شریکه بیا وخورو نو غوښه خراب هم نه شي او وبه خورو اه بس دا غوښه تواله خپلو بچو له پخه کا صحیح ده نو دا منصور د اکرم چاچا ته داسې حیران ولاړي او په دې خوله کې په دې ژبه باندې څه ټکی نه راځي چې دا هغه د ته زه ویم بیان کوم دته دته د خپل له حال ویم دته زه شکریا ادا کوم په څنګه الفاظو دی وایي چې زه دته شکریا ادا کوم او دی دومره د ده مشکور وي دومره د ده راسترګې ته مشکور شي دی وایي چې ما دته د خپل سټه لاړ کړم ته پښتو کې ځان غورځولی خیر منصور دغه ډېره زیاته شکریا ادا کوي دړنه والا چې کومې دواګانې خطرې نو هغه تاسو احساس کولی شئ تاسو اندازه کولی شئ چې د ده دړنه به دې اکرم چاچا ته څونه خو دوا خطرې چې چا خپله قرباني هم نه ده کړی خو پردی چې کوم را کړې غوښه هغه یې ورسره خپله نیمه کړه خپله د کور رزق او سر نیم کو هغه ولا ورکو نو پاګه باندې دلونه سونه دوا غنو ختي نو هغه خو خیراوله راځن نه کړه اکرم کاکا رخصت شو هغه ته چی د روټه ساتو کو خو هغه تلړ او دغه غوخه په هکړه او خو په مړه خټه د او د بچو او د کور والا ډیر په خوشاله سره ډیر په مینه خوړه ما خامه بیا خوړه سهار بیا خوړه خو دغه د اختر پورد مازیګر یو کار یو ناشنا کار تاسو بوس وای چې څنګه داسې کارو شي چې د اختر په ورځ مازیګر کې ډېر تیز طوفان راشي ډېر تیز طوفان راشي ورېځ راټوله شي سیلۍ راشي دا ګړزار جوړي آسمان پړقېږي او ډېر تیز باران شو په دې کې د آسمان داسې پړقېږي او داسې برېښنا کېږي چې سم حل جوړ او بیا داسې خبر راشي چې دغه برېښنا سره درې څلور ځای ټرانسفارمرې شوي دي د بجلی ټرانسفارمرې او د هغې د لاسه بجلی خرابه شوې ده نو ماشاءالله الحمدلله زموږ خو داسې ملک ته چې هر اداره پکې ډېر تیز کار کوي که نه ډېر زر تر زره کار کوي نو بجلی خرابه شي په دغه مازیګر باندې د اختر په مازیګر باندې او چې د اختر سبال شي دویمه شي نو سهار شي ماسپخین شو چې کله مازیګر شو نو دی منصور د خپله لور شازیه د ځان سره کړي د لاسه نیولي بازار طرف ته یا دکان طرف ته رواني سبزی ماچس ډبې وغیرہ د سره اغستو لپاره د کور وتی رواني چې په دې کې څه ګورو چې دغه اقبال کاکا او دغه ډاکټر او سره نور د دې د چم گاون یو څو کسان دي چا دغه غوخې راوړي دي په ډیران د پاسې ور اچولي دي او دغه اقبال کاکا او دغه ډاکټر او د خدای په مخه راوستو دوی د لوخي یا بوجه یا هر څه څه چې ډکل دغه غوخونه او په دې ډیران کې ورواړول چې څنګه یې ورواړول نو په دې کې دغه په دې ډیران کې دا کوسړه به د لارې د لوپر سپي د دنیا په دې ډیرانونو کې ګرځي دغه چې را منډي کې کنه په دې غوخو راپڼ شي چې دې په دې غوخو راپڼ شي نو د دې منصور دا کشر لور چې شاجیه کمقلی ماشوم هغه دې نه څه خبرې نو دا ډېر په ماسومتوب او ډېر په عجیبه طرز د خپل پلار تپوس وکړو دا تپوس په همدسې موقع باندې وکړی شي چې دا دوی د اقبال او اقبال کاکا او د ډاکټر ته نږدې د دوی په خوا را تېرېږي دا شاهزاده د خپل پلار تپوس وکړو منصور نه چې بابا دې څنګه چلی دې خلکو دا قرباني سپو لپاره کړې وه ځکه چې خو غوښه یې راوړو ټول سپو ته واچولو سپي خوري دا خبره چې اقبال کاکا او دغه ډاکټر واورېده نو د دوی دومره د شرم نه او دومره نادم شو چې دوی وی چې موږ د خپل سرونو والو د خپو کې کېدو په کم ځای کې د خپل سرونو سپټ کړو چې د دې ماشوم د دې خبرې جواب زموږ سر نشته د دغه سر ټکې زموږ سر نشته چې اوس موږ څه وکړو نو لنډه دا چې د دوی چې هغه کمې غوښې چې کمې دیو د خوندي کولو سنبالولو دپاره جمع کړي ټول ترې خراب شي او څښاشي
او دغه شانتي دا شازیه وای چیرې دا قربانی کسه چې دوی سپو لکړی و څنګه چې تاسو ما په لاول کې وی چې د سپو قربانی نو مطلب د دې شازیه د دینه دا چیرې دا قربانی حکم د انسانانو د پاره وي خو موږ له بده چا غو خرا کړو موږ له بچاره لګل موږ سره بچا لا اخلاص کړ او نه دا سپو د پاره کړی و ځکه چې اوس هغه ټول راوړ په ډیران کې سپو ته وړل سپی خوري دا هغه بیچاره ځکه دا سپو د پاره د قربانی شو دا زموږ د پاره نو نو دا ډېر د سوچ مقام دی د افسوس مقام دی چې دا حالات خو الحمدلله په کلو کې زموږ خواهش چې کوم زما د جان پہچانه پورې څومره دي او نور هم وایم چې زه یم چې په کلو کې به داسې ماحول نه وي ځکه په کلي کې خلک چې غیر چاپیره د یو بل سره غم خاجي په کې زیاتره بیا چم گاونډ کې بیخي تګ راتګ دی یو بل نه اکثر موږ چې وایو زموږ د یو بل نه ستر هم نشته ډېر یو بل ته نږدې د خپل د یو بل د نغري نه خلک خبرې نو په کلو کې ډېر کمتر چرته داسې ماحول وي ډېر کمتر په سو کې ایک فیصد نه شمېلې دا ماحول زیاتره په ښارونو کې یا په کم ځای کې چې آبادیان ډېر زیات وي ښار هم نه قصبې شانتي خو چې آبادیان ډېر زیات شونې او ښار نو ما یې لکه د ښار په شکل کې نو هلته بیا د یو بل کره تګ راتګ هم کم وي د یو بل جان پہچان او دا خسي پیسي کم وي نو کېدای شي چې هلته دا ماحول وي نو هلته داسې نه ده پکار او بل اصل کې خبره دا نه ده خبره دا نه ده قرباني چې دا کرنه د قرباني مطلب دا نه ده چې یاره زه صبری لال کړم او بس داړې دوه داړې او څومره غوښه جوش راشم راوړم او دا خونجي کړم بس راحلم او خورم راحلم او خورم راحلم هلکه خوراک څه شی خېټه څه شی ده انسان خو ډېر یو مهذب او ډېر اشرف المخلوقات دی دا تش خوراک ته پر خدای نه دی پیدا او د قرباني مطلب خدای نه دی ته راحل او خورا راحل او خورا د دغه دا مطلب نه دی قانون مطابق زموږ ملي صاحب د جمعې په ورځ کې مصالحه کول داغه د خلی خبره ده چې د قانون چې کوم دی د هغې مطابق تا چې کوم بیا وکړه کومه قرباني دې وکړه چې ستا چې کومه غوښه ورسېده دغه غوښه به په دې کې دوه حالات دي دغه غوښه به په اولني حالت کې درې حصې کړي چې درې حصې دې کړه یوه حصه به خپل ځان له کېدې ځان له خپلو بچو باندې به وخورې دویمه حصه چې دا نو هغه چې ستا کوم خواښه نږدې غریبانان او مسکینان دي لاچاره خلک دی او تا ته پته ده چې قرباني نشته اوسې نه کېږي هغه به اغوله ورکړي په هغو به مناسب تقسیم کړي درېیمه حصه چې ده هغه په خپلو خپلوانو په رشته دارانو کې هغې اوس ما ته داسې ژور پته نه شي چې که مالدار یو که غریبانان دغه نه یم خبر خو دغه حصه چې ده نو هغه د رشته دارانو ده هغه به په هغو کې تقسیم وي اولنی حالات خو قانون داری ها دویم حالات ملی صاحب پکې دا بیانوم چې یاره داسې یو کس قرباني کړي چې قرباني پی زما په خیال چې فرض هم نه واجب هم نه او د په دغه تیر شوي کال کې د خپلو ماشومانو له دومره غوښه نه یې راوړي چې مثال کې هر هفته یې نه یې راوړي چېرته په میاشت کې یو ځل راوړي غوښه یا د دې نه یې هم ناوخته راوړي چېرته یو پیر ډیم غوښه او یا دغسې راوړي هم نه یې یا ورته وسې نه کېږي ځکه چې غوښه خو ګران ده چا وس نه کېږي نو بیا دی کولی شي چې یاره دغه ټوله قرباني ځان سره کېږي لاول پې خپل بچي ماړه کړي او چې کله ته د هغه بچي ماړه شي بیا که پرز کا هغه تقسیمول غواړي نو هغه بیا کولی شي دغه دوه حالات دي خیر تاسو مزید هم په دې کې خپلو مولوي صاحبانو د مفتیان نه د هغوی نه مزید وضاحت غواړئ ځکه چې په هره خبره باندې ځان ښه پوره پوه کول غواړي دا خواسې ما د مولوي صاحب د خبرې اورېدلې خبرې تاسو ته هغه وکړو نو قرباني چې کوم ده دا د ښودو څیز نه دی دا د یو بل سره د خیر ښېګړې د یو بل سره د امداد او د یو بل سره د لاس اخلاص نوم دی نو د قربانۍ هغه نوم خو مونږ اړوونه کړو نو د خدای لپاره چې د منصور په شانتې په چم گاونډ کې درنه څوک پاتې نه شي د منصور په شانتې او د شاجر په شانتې داسې ماشومان د هغه د بچو په شان داسې ماشومان چې هغو سترګې په لاس کې یخي او ګیټ سه کوي او خپل دروازه سه کوي خپله لار سه کوي او دې پته مې چاره مونږ له به څوک غوښه راوړي او مونږ به ځان له پخه کړو نو خدای لپاره داسې ځنه څوک پاتې نه شي داسې خپل خیال وساتئ د خپل چم گاونډ خیال وساتئ خپل خواهشا خیال وساتئ او خاص کر په خپل ذهن سوچ فکر وکړئ هر سړی پوه دی هر سړي ته پته لګي چې یو سړی دغه ډېر زره تنخواه رځه فرض کړه نو په ډېر زره تنخواه کې به خپله خرچه پوره کوي خپل د ماشومانو جامه پیزار به کوي که هغه به کال ته به دومره پیسې جمع کړي چې هغه قرباني وکړي نه کېږي بکي کنه انسان پوهېږي چې چا سترګي چا مازغي نو هغه ته پته لګي نو
دي چې خپل چمګاون کې دغه شان خلک سي کوي هغه په خپل اختر کې په خپل قرباني کې په خپل خوشحالو کې خامخا شریک کوي، ضرور ځان سره شریک کوي. دا قصه په تحریری شکل کې ما په خپل چینل باندې هم ورکړی و، خو استاد لپاره مې خصوصي بیا ځکه وکړه چې د اختر مقدا او په کاردار چې موږ د خپلو چمګاونو د خپلو غریبانانو د خپلو خاص کر بدی رشتہ داران هم راځي، دا رشتہ داران هم خیال وساتو چې د چا وس نه کیږي، د چا د قربانۍ او د غشان حیران ناشي، نو چې هغه زموږ نه هیر نشي، هغه زموږ په خوشحالو کې زموږ په اخترونو کې زموږ په قربانیانو کې هغه زموږ سره شریک شي. دا وه زموږ یو خوندوره قصه. ان شاء الله امید دی چې دې کې چې کوم سبق دی، دې کې چې زه کومه وینا کول غواړم هغه کومه پورنۍ وضاحت نه کړی واضح کړی مینې، خو امید دی چې انشاءالله تاسو بیا هم پوه شوي. نو انشاءالله ملاوېږو به د اختر نه بعد، تاسو ټولو ته اډوانس د اختر مبارکي کوم. او د دې پکول خبر رانه عرفه که دا تاسو سبسنګ ما په لاول کې وي چې دا څوک غوښتل غواړي چې دا دې ماته میلاو شي، تاسو ته ما په اول کې هم ویلي، اخر کې بیا به چې خپل نومونه په ویډیو کې کمنټ کوي، خپل نوم او د کلی پوره نوم په هغې به دوباره خسنه کوي انشاءالله، او چې د چا نوم پکې راوخته نو هغه به په بل ویډیو کې زه مینشن کوم. هغه کس به بیا ماته خپل پته خپل پوره پته د کلی نوم وغیره هر سره ولیږي، څوک هغه په فرض کې دلته په کلي کې ټیک ده هو که په کلي کې نه، چې څوک د هغه دپاره خپل څوک مونږ ته وایي چې د هغه د موبایل نمبر وغیره سره راکړي، او انشاءالله په راروانو صورتو کې به دا پکول چې کوم د ارشاد خان د طرفه ملګرو ته ډالۍ دی چې دا ته ورسي. او تاسو ټولو د اختر الله تعالی په خیر خیریت سره په خوشحالو سره په روغ صحت سره تیر کړي، او مسافرو ته هم د اختر اډوانس مبارکي. ډېره مننه خاده آواز سي قدردان شي، یو جهان مننه، الله پامان.